بسم الله الرحمن الرحیم. د لوی بخښونکي سبحانه تعالی په نوم باندې د پښتو IT ګرانو لیدونکو په مایکروسافټ ورډ کې په پاتې برخو باندې کار کوم. زه په خاصو په ریفرنس کې دغه سایټیشن او دا برخې ویلې کیپشن پورې راځو نن مارک انټري وایو او مارک سایټیشن وایو. دا څه ته وایي؟ مارک انټري که چېرې تاسو فکر کړئ د انګلیسي لغاتو کې البته زیات پکارېږي. د کتاب په اخرو برخو کې که تاسو پام وکړئ د لغاتو یې مجموعه یې راوستي، د لغاتو مجموعه یې راوستي. کتاب کې اکثر وخت نوي لغات راغلي وي یا ډیفیکلټ یا مشکل سخت لغات راغلي، بیا د کتاب په اخرو برخو کې اخره صفحه کې ټول مجموعه راوستي. د هغې لپاره موږ بیا انسرټ مارک انټري وایو. دې لپاره فرض مثال زه راځم اوس ټکسټ سټارټ کوم ځان سره یو 50 پاراګراف دی وي. صحیح ده؟ ما تقریبا په 300 ورقو کې راغی. نو اوس که چېرې تاسو غواړئ چې کوم لغات دی کتاب په وروستۍ صفحه کې راسي، نو تاسو به داسې کوئ هر لغات به انتخابوئ، دلته به مارک کوئ. لازم دی کې دغه لغات مارک سي. دلته به تاسو کله دلته کلیک کړئ، تاسو به دا صفحه درکړي. نو پوه شوه په همدې غنه مې نوم کوئ، د بل نوم بدلوئ مو ورته. دا هم سلیکټ کړو، دا بل ته همداسې مارک کړئ ورته. دا مارک کړو، دا بیا ته دې نه کلوز کړئ. کله چې دا کلوز کړئ دلته ګورئ پاراګراف علامې درکړي. دا په هم مینو کې ویلي وو، دا ځینې بېرته اف کولی شئ. صحیح ده؟ ځینې بېرته اف کولی شئ. به همداسې راځو په دلته یو بل لغت هم راځم دلته بله صفحه کې دغلته یو دغه پروډیوس لغت دا هم مارک کوم، دا هم په همدې نوم مارک کوم او دا بېرته کلوز کوم. راځم بلې صفحې ته، دا هیلپ لغت دا هم مارک کوم، دا مارک او کلوز کوم. دا درې لغات ما مارک کړه. یو کله تاسو راسئ کنټرول انټر یوه نوې صفحه به راوخلئ او دغه پاراګراف علامې د جینه سمپلي آف. زه اوس غواړم چې دغلته دې ما د لغاتو مجموعه راسي کوم چې ما هلته مارک کړي دي. بېرته به راسئ ریفرنس ته، هلته به په انسرټ انډیکس باندې کلیک کړئ. کله چې تاسو دې باندې کلیک کړئ، تاسو به هماغه د ټیبل اف کانټینټ او ټیبل اف فیګر او ټیبل اف اتریټیز ته وروسته وایو، تاسو به هماغه دا ډیزاین درکړي. دې کې تاسو ته کولی شئ بېرته هماغه ګټه هم واخلئ. اوس که چېرته زه په دې کې کار کوم مارک انټري کې دا اخلي ما سره، خو که چېرته راسم په ټیبل اف کانټینټ ته راسم، ټیبل اف کانټینټ برخه ما سره خلاص وي، دا نور به ما سره پیدا شي. راځم دلته تاسو ډیزاین غواړئ وایي کوم ډیزاین باندې تاسو کار کوئ، ځینو انتخابولی شئ، دا ټکسټ انتخابولی شئ، لاین ورته انتخابولی شئ. زه راځم دغه لاین دې وي. صحیح ده؟ او ټمپلیټ که ورکوئ دغسې ډیزاین ورکولی شئ او دغلته تاسو ورته ډایرکټ که چېرته موډیفای کوئ تاسو موډیفای کولی هم شئ. د ځینې خط او فارمول خط او ډیزاین نور شیان ته ټول موډیفای کولی شئ، تغیر پکې راوستل. زه دغه ساده توګه دا اوکې کومه، ما سره به دا انسرټ کړي. اوس ماته وایي چې د ډاکومنټ لغت په څومره صفحه کې ده؟ په لومړۍ صفحه کې ده. صحیح ده؟ او د پروډیوس لغت په 3مه صفحه کې او د هیلپ لغت په 17مه صفحه کې. بېرته راځم په انډیکس باندې کلیک کوم، دغلته دا هم ولري. صحیح ده؟ دا دې هم ولري او اوکې کولی. صحیح ده؟ چې کله اوکې کوئ دا ته ریفلیس به یې کړو. کله چې تاسو ریفلیس کړئ ته موږ ته به دا شی د مسکلین نوم هم راکړي. تاسو کولی شئ له ټولو څخه ګټه واخلئ. اوس راځم په دې کې چې ما نه یو لغت پاتې شوی، فرض مثال دغلته دغه لغت ما نه پاتې شوی ده. صحیح ده؟ ډاکومنټ لرو، دغه کې ورډ پروګرام ورډ ما نه پاتې شوی ده، دا هم مارک کوم. کله چې زه دا مارک کړم په همدې نوم مارک به یې کړو، کلوز به یې کړي. دا د فرض مثال لږ ایټالیک هم مارک به یې کلوز به یې کړي. کله چې تاسو ښکته راسئ تاسو دا نه ده راغلی. صحیح ده؟ تاسو که دا نه یې راغلی، تاسو به داسې کار وکړئ چې دا به انتخاب کړئ، هلته به ټیبل تاسو سره خلاصي اپډیټ انډیکس. کله چې دا انتخاب نه وي دا موږ سره آف وي. صحیح ده؟ تاسو موږ سره آف ده. کله چې ټیبل کې تاسو کلیک کوئ دغلته تاسو به دا آن شي. کله چې تاسو دا آن کړئ تاسو به هماغه لغت هم کیبورډ هم پکې اپډیټ کړي او دلته راولي او بیا تاسو کولی شئ دغه د پاراګراف علامې د جینه بنده کړئ. د جینه تاسو کولی شئ هر څومره لغات چې تاسو لري اډ کولی شئ. دلته موږ بل مارک سایټیشن لرو. که چېرته فکر کوئ ته موږ په سایټیشن کې دلته څه معلومات ویلي چې دا ټول په معلومات لیږل د کتاب څوک لیکي
کوم کال کې لیکل کېږي. نو که چېرته تاسو غواړئ چې په تاسو کتاب کې څو دندې اخلص ولرئ سایټیشن ولرئ، نو که غواړئ د هغې فهرست جوړ کړئ نو بیا موږ له مارک سایټیشن څخه وړو. فار مثال زه دلته ځان سټیمیټ کړی دی نو زه هم دغلته اټکوم سیده او بلې صفحه کې راځم دغلته یو څه سایټیشن اټکوم، دغلته هم یو سایټیشن اټکوم، درې څلور دنې سایټیشن ځان سره اټکوم. تاسو بیا کولی شئ چې ډېر ګټه واخلئ. دغلته یو سایټیشن اټکوم. اوس که تاسو غواړئ چې د دې سایټیشنو لیست ځان سره راولئ د کتاب په بېره اخره لکه څنګه اوس موږ د عناوینو فهرست ویلې، نو موږ له مارک سایټیشن څخه ګټه اخلو. دې لپاره به تاسو اول د کوم سایټیشن لرئ دا به انتخاب کړئ او مارک به یې کړئ. کله دا مو سلیکټ کړئ مارک به یې کړئ، دلته به ټول مارک کړئ تاسو چې دا تاسو مارک کړئ دلته داسې راښیي. لکه یو مارک تاسو بېرته پورته راشئ، بل سایټیشن مو چېرته اډ کړئ هغه به هم ورته داسې مارک کړئ، دا هم انتخابوم دا به هم مارک کړئ او راځم دا د جین بکلوز کې صرف بېرته دلته بېرته راشئ، بل چې کوم ځای کې اډ کړئ سایټیشن دا به هم ورته مارک کړئ. دا اوس ما سره اډ شول. نو زه راځم دغه ته بلې صفحې ته زه غواړم دلته ډیس هم اډ شي. د منټر کې دا بېرته په هم مینو کې ځان سره دلته آف کړئ. نو زه غواړم چې دلته ما ته د سایټیشنو لیست راسي. نو تاسو به وکړئ دلته کرسر کېږدئ راشئ په انسرټ ټیبل اف اتھورټیز باندې کلیک کړئ. کله چې تاسو دا کلیک کړئ هماغه مخکنۍ برخه ده دا ټیبل اف فیګر دا ټیبل اف کانټینټس دی. دا مو چې انتخاب کړه تاسو دې کې فارمټ غواړئ تاسو کولی شئ دې ته مثبتونه راولئ او که چېرته بیخي نن کې دا به هر شي ته لاړ شي او که چېرته غواړئ چې دا رقم خط دې راسي منځ کې دا هم انتخابولی شئ او په فارمټ کې دا ډیزاین نه کلاسیک دا ډیزاین ورکولی شئ. زه هم دغه ورته انتخابوم صحیح ده. نو زه په که چېرته موډیفای باندې کلیک کړئ دې کې تاسو کولی شئ د خط سایز ورته انتخاب کړئ، سمپل او دا نورې موډیفای کولی شئ، خط دې بولډ وي نورمال دی سایز یې غټ وړه کوئ تاسو کولی شئ انتخاب یې کړئ. دا به چې سمپلي اوکې کړئ. دې چې تاسو کله چې اوکې کړئ تاسو به د سایټیشن لیست راسي. تاسو چې لومړی سایټیشن صحیح د 2010 په لومړۍ صفحه کې ده، دویم سایټیشن د خان 2012 په درېیمه صفحه کې ده، خان درېیم سایټیشن 2016 په څلورمه صفحه کې ده. اوس زه راځم ما فرض مثال یو بل سایټیشن په څه چې زه دلته اډ کوم، زه راځم دغلته یو بل سایټیشن ورکوم په دویمه صفحه کې دغلته یو بل سایټیشن پکار ده. کله تاسو ته یو سایټیشن اډ کړئ راځم دغه سایټیشن صحیح ده دا ډېر سایټیشن زه ورکوم دا به سمپلي ټری کې ورته مارک کې ورته کله چې مارک دا به کلوز کړي. کله چې ګټه تاسو کله راشئ هغه تاسو به ته څومره سایټیشن یې راغلی دومره صفحې والا نو دې لپاره به تاسو دا ټیبل سلیکټ کړئ یا د په اپډیټ ټیبل باندې کلیک کړئ. ما سمپلي سیو کړه ده کله چې اپډیټ ټیبل باندې کلیک کړئ تاسو به څلورم ټیبل هم څلورم سایټیشن هم راسي صحیح ده. تاسو کولی شئ همداسې ګټ اخلئ د سایټیشن دا د سایټیشن برخه څه د دې لنډ کې د عناوینو برخه څه د دې ډسکرپشن برخه څه چې دا شورټ ډسکرپشن سره واچوئ د دې سایټیشن څه چې ته غواړئ یا ټول او د کتاب باره معلومات سره واچوئ د دې کیپشن څه چې ته غواړئ د عکسونو فیګر ولرئ دې نه به ګټه اخلئ که چېرته غواړئ چې د لغاتو یو ذخیره ورسره وکړئ اډ کړئ نو تاسو دې نه ګټه اخلئ. مارک سایټیشن دی هغه لپاره نو مینکس لرو مینکس کې انفلاپ او لیبل انفلاپ او لیبل څه ته وایي. زه راځم دلته یو نوې صفحه راکړم یو نوې صفحه راځم د دې چې نه هوم مینو کې دا بېرته کله چې تا راځو په میلینکس کې دا لومړی انفلاپس دی. انفلاپس څه ته وایي؟ انفلاپس د خط پاکټ ته وایي. که چېرته فام کړئ د یو رقم په خطونه یې پاکټ کې نو که چېرته غواړئ چې هغه جوړ کړي زه تاسو ته که چېرته زه کمپیوټر له انټرنټ سره وسږه تاسو به ګوګل کې وښیم انلاین نو زه راښیم تاسو ته ګوګل کې مایکروسافټ دلته به تاسو یو ډیزاین راواخلئ چې تاسو فکر وکړئ دا رقم خطونه ډیزاین نه به تاسو راواخلئ دغه ته وګورئ دا خط صحیح ډیزاین ده وګورئ دا رقم خطونه تاسو جوړ کړئ دا د خط پورته کاوار ده صحیح ده دا خالي پاکټ ده دې کې به تاسو نن ټیکسټ دی چې هر څه مکتوب تاسو لیکل غواړئ تاسو مکتوب دی خو دغه پاکټ ډیزاین اوس موږ جوړو دغه په صرف پاکټ چې راځي دغه ډیزاین ته موږ انفلاپ استعمال دې کې به شنه نور کوم مکتوب تاسو لیکئ بیا وروسته تاسو په دې کې نه اچوئ خالي دې پاس د دې پاکټ دغه ډیزاین موږ جوړو صحیح نو موږ راځو بیرته دغه ته نو دې لپاره موږ انفلاپ باندې کلیک کوو صحیح ده نو لکه تاسو کلیک کړئ تاسو ته به د یو انټرفیس راسي دې کې موږ دوه ادرس لرو یو ډیلیوري اډرس ده یو ریټرن اډرس ده. ډیلیوري اډرس کې به هغه ادرس لیکئ کوم چې تاسو چاته لیکل غواړئ فرض مثال زه د احمد ته لیکل غواړم دې کې به زه د احمد ادرس لیکم صحیح ده چې فرض مثال نوم یې څه ده
نیم ورکوم. صحیح ده. نمی فرض مثال نمی خان ده او اف نیم که چېرته ورکوي ساده توګه زه داسې جوړ کړم. اف نیم ورکومه د الف په نامه او فون نمبر یې هم ورکومه. د سیمپلی نو ورکومه چې نمبر د هم د هغه نمبر ده. صحیح ده. دلته یې هم لیکمه. که چېرته ایمیل ورکوي ایمیل ورکولی شي او که نه ته هم دومره ورکولی شي. هر څه به تاسو بیا غواړئ ورکولی شي خپل معلوماتو لپاره باندې. که تاسو سیمپلی نوم نه ورکوي هر څه ورکوي بیا تاسو ورکولی شي. بل که چېرته غواړئ ریټرن ادرس ورکوي. صحیح ده. دا ما مخکې دا جوړ کړی ځان سره په باره دا نور راخلي. صحیح ده. دا هر څه مثال ته زه دا لیکمه ریټرن ادرس کې لیکمه چې ریټرن ادرس کې چېرته ریټرن شي نو ته داسې بیا چېرته لاړ شي. زه ته دلته لیکم چې کله ریټرن شي دلته لاړ شي نظامات. صحیح ده. چېرته چرسه څه دا یې فون نمبر ده. صحیح ده. دا یې نوم څه دی جای شو دی هم فون نمبر شو. تاسو به ته ډیزاین ښیي چې تاسو ډیزاین به راځي. صحیح ده. که چېرته اپشن باندې کلیک کړئ تاسو به ته ډیزاین نور هم درکړي. تاسو ته چې سایز څومره یې. صحیح ده. د ډلیوري فونټ دې څنګه یې بولډ دې وي ایټالیک دې وي بولډ دې سایز دې هم 14 وي. او که چېرته ورته وایي چې سټایل ورته بدلوئ خط سټایل تاسو کولی شئ د جنس سایز ورته بدل کړئ او د جنې کې کالر ورته انتخابوئ په دغه شکل کالر دې وي دا به ورته اوکې کړي. صحیح ده. او که چېرته ریټرن ادرس ورته کوئ زه فعلا د ریټرن ادرس نه بدلوم. دې ونې به چېرته غواړئ بدله کړي د جنې هم بدلولی شئ. دا سیمپلی زه اوکې کوم. کله چې تاسو ته اوکې کوئ تاسو به ته کله چې صفحې ته اټکوئ تاسو به ته دې باندې کلیک کړئ په اډ ډاکومنټ. که چېرته پرنټ کوئ ډایرکټ د جنې پرنټ کولی هم شي او که چېرته غواړئ صفحې ته ورځئ په اډ ډاکومنټ باندې وکلیک کړئ. کله چې اډ ډاکومنټ باندې تاسو کلیک کړئ تاسو به دا شی د لیبل شکل درکړي. صحیح ده. کله چې تاسو کم کړئ سایزه دې سایز زموږ سره ډېره لوړ شو. صحیح ده. دا زموږ ګورئ چې څومره په 100% کې ښکاري. صحیح ده. هغومره به په پرنټ کېږي. همدا اوس یو د پاکټ شکل. صحیح ده. د نور صفحې سره ګورئ دا لاندې موږ صفحه لرو او دا د انولپ د پاکټ شکل شو. صحیح ده. بیا تاسو ځئ چې دا کته ډرګ کولی هم شئ چې هر ځای کې غواړئ. دغلته دې وي. صحیح ده. دغلته دې وي او دا چاته لګي دغلته دې وي او کولی شئ د جنې مختلف ګټه نور ایکن هم ورته اډ کولی شئ شیپ سره اډ کولی شئ عکس سره اډ کولی شئ خپل لوګو ډیزاین ټول سره اډ کولی شئ. نو مختلف ګټې ته اخیستی شي. خو دا دی چې تاسو باید ګورئ ما تاسو راوړو دغه ډیزاین ده. صحیح ده. نور چې تاسو مکتوب شی لیکئ دا به د پاکټ نه هم راچوي. صحیح ده. تاسو کولی شئ مختلف ګټې ترې واخلئ ډیزاین ورته استعمال کړئ. دا که وکړي انشاءالله تعالی په راتلونکو درسونو کې یو لنډ ریکارډ به کوو چې څنګه ډیزاین جوړولی شو. بل مونږ لیبلز کوي. لیبلز ته لیبلز یو رقم واړه سریښونه وي. که چېرته پام کړئ په داسې خاص ځایونو کې په چوکۍ باندې سریښ شوي یا په ادارو کې په ټیبلونو باندې سریښ شوي د وړه وړه لیبل وي. زه تاسو ته راسم دلته شرټ دغلته شرټ زه تاسو ته یو شکل راخلمه موبایل کې. صحیح ده. دلته یو شارټ فلیکر راخلمه. په ایمیج کې موږ سره انشاءالله وي واړه لیبلې دي د وورډ پروګرام باندې تقریبا دغه لیبلې دي. صحیح ده. تاسو کولی شئ مختلفې ګټې لیبلې جوړې کړئ. تاسو یو مناسب ډیزاین وګوره چې یو صحیح ورسره راشي. دلته که چېرته یو وورډ پروګرام دغلته وګورئ دغه لیبل ده. صحیح ده. دا یو د لیبل شکل ده. صحیح ده. تاسو کولی شئ دغه رقم لیبل جوړ کړئ. دلته نوم هم ورکولی شئ نور ډیزاین پکې استعمالولی شئ خو دا اکثر دې لپاره استعمالېږي چې یو څه شي باندې ولګوئ سریښ شي په شکل باندې. صحیح ده. نو مختلف ګټې پرې اخیستل په لیبلو کې تاسو کولی شئ بیا دې څخه ګټه کله چې لیبل دغلته زه نوم ورکومه. فرض مثال ته زه نوم ورکومه
محمد کامران صحیح ده. تاسو کولی شئ جاب هم ورته انتخاب کړئ او فرض مثال زه راځم دلته لیکم چې کمپیوټر ټیچر ده. صحیح ده، کمپیوټر ټیچر ده. او تاسو کولی شئ نور شیان هم ورسره ولیکئ. صحیح ده، کوم کلاسونه لري یا بل شی، خو د کورس په اساس زه تاسو ته ښیم. تاسو کولی شئ مختلف شی ورته ولیکئ. زه لیکم که چېرته بس هم ورسره لیکم، خو دا په اکثره په دوکانونو کې استعمالېږي. که چېرته تاسو فکر کړئ دوکان کې چې کله تاسو شی واخلئ نو هغې به تاسو ته یو سریش وایي. که چېرته اتفاق شي بیا هغه شی ته واپس کوي نه، خپله وړې لیبل یي. نو تاسو کولی شئ مختلفې ګټې ترې واخلئ. زه دلته هم د نمبر ورکړم، فون نمبر ورکړم، دا شی کې وغواړئ. هلته زه هم کولی شئ ایمیل هم ورکړئ. صحیح ده، دلته نور ایمیل ورکړئ. صحیح ده، نو دا د برخې بلې برخه تاسو کولی شئ په مختلفو برخو کې دې ګټه واخلئ. آپشن کې تاسو نورې برخې هم لري چې کولی شئ مختلفې آپشنونه ته انتخاب کړئ. لیبل سایز، صحیح ده، هر یو سایز تاسو وغواړئ ته انتخابولی شئ. زه راځم فرض مثال دغه 6 انتخابوم. صحیح ده، او تاسو اډ کړئ. دلته تاسو ته هایټ او ویټ ښیي. صحیح ده، نو زه راځم دغه اوکې کوم او دا هم دلته ډاکومنټ ته ورکوم. صحیح ده، کله چې تاسو دا ډاکومنټ وکړئ د سایز تقریبا ډېر غټ راغی. تاسو بېرته راشئ په لینکس کې لیبل کې کلیک کړئ، تاسو به دې سایز وکړئ ورته. نو دغلته په آپشن کې دا دې کوم 4.5 وي، 4.5 او دا دې هم دا دې 4.5 وي او دا دې 2 وي. کله چې تاسو دا اډ کړئ نو دا به دومره سایز سره لري. صحیح ده، دا دې لیبل خپل سایز. که چېرې په نوې صفحه کې کار وکړو دا بیا صحیح راولي. په لینکس کې لیبل کې خان ډاکټر، صحیح ده، دا هم نمبر ده. صحیح ده، په آپشن کې به ورته په ته سایز وښیي. په نیو پیج کې موږ دا لیبل راخلو. لیبل کې ورته کوو نیو ورکړو، خان دې وییم او جاب ورکړو. جاب دې هم ډاکټر وي او نمبر هم ورکړو. دا یې نمبر ده، دا یې هم ایمیل ده. صحیح ده، نو په مثال جان ده او دا یې هم gmail.com. کله چې دا کړم تاسو په آپشن باندې کلیک کوئ. آپشن کې تاسو ته مختلف برخې درکوي چې ورته انتخابولی شئ. دې ځای کې هم تاسو آپشنو ته نمبر ډېرې لري، د ځینې هم کولی شئ. هر یو چې تاسو غواړئ د ځینو ته انتخابولی شئ. لنډه طریقه تاسو د ځینو په هایټ او ویټ کې به انتخاب کړئ. تاسو کله لیبل جوړوئ نو د هغې نمبر به وګورئ چې څومره سایز یې تاسو نه غواړئ. تاسو کولی شئ د ځینې سمپل ورته اډ کړئ. اوس چې دې هایټ 2 ده او لیبل ویټ څو ده، دی ده، دا ډېر نور فرض مثال زه راځم دا کوم دا دې 4 شي فکس ده، دا دې 4 شي. صحیح ده، دې به تاسو د اوکې کوئ. کله چې تاسو اوکې کوئ تاسو به دا کینسل کې زیاتې تاسو به د ځینې دا سمپلي اوکې کوئ. کله چې ته اوکې کوئ، که چېرته غواړئ پرنټ کړئ نو سمپلي به دا پرنټ شي، او که غواړئ ډاکومنټ اډ کړئ نو په ډاکومنټ ته به یې اډ کړئ. کله چې تاسو دا اډ کړئ دا به تاسو د لیبل ډیزاین درکړي. کولی شئ دا به خط منځ ته هم راولئ کوم چې تاسو غواړئ، او ټول غواړئ ټول د مرکز ته راسي. کولی شئ چې هر څومره لیبل تاسو لرئ نو هغه بیا نو هر څومره لیبل چې وړې وي هغومره په تاسو سره په ورق کې ډېر پرنټېږي. نو پښتو کې څومره وړې جوړول شي هغومره بیا ډېر پرنټېږي تاسو سره.